بیا هم ستړي مشي ژوند سهار خبرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې خبرونه ستاسو خبرونه د قدر مند لیدونکو موږ هم کوښښ دا کو چې بیلابیل میلمانه په خبرونه کې ولرو په ژوند سهار خبرونه کې نن سره د ځوان مثبت بدلون د ټولنې رئیس را سره په نوې خبرونه کې میلمه دی. نن به البته په فعالیتونو باندې غږیږو چې ډېری زموږ او ستاسو د پکتیکا او د خوست او یو شمېر نورو ولایتونو کې چې سیلابونه یا زلزلې شوي دي ډېری زموږ او ستاسو هغه ټولنې چې مدني فعالان پکې هم حضور لري دوی تللي دي یا خیری بنسټونه چې دي د خپلو وګړو د خپلو افغانانو د خدمت لپاره او دا د ټولو افغانانو باندې هم فرض ده چې باید هر ځای کې موږ او تاسو سختي یا کوم غم څه ووینو باید د خپل افغانانو لاسنیوی وکړو. په نننۍ خپرونه کې مصطفی ستانکزی صاحب راسره په نننۍ خپرونه کې دی دوی ته ښه راغلاست وایو ولا دې وکړو چې شایسته او ګلورین سهار یې پیل کړی و. ستانکزی صاحب ستړي مشې خپرونې ته هرکله راشه کور ودان جناب الکزی صاحب تاسو ته هم ستړي مشې ژوندون تلویزیون همکارانو ته لیدونکو ته ټولو ته سلامونه او نیکې وړاندې کوم. کور آباد الله خوشحال لره آباد اوسئ چې راغلی خپرونې ته. موږ هم کوښښ دا کوو چې قدرونه ځوانان مشران په خپرونه کې له ځان سره ولرو. د یو مدني ټولنې مسؤلیت څه دی په ټولنه کې که په دې باندې وغږیږو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی باید دا ووایم چې مدني ټولنه له چا جوړیږي او څوک هلته زیات رول پکې لري. کله چې مدني ټولنه منځته راځي نو له بااستعداده یا مخکښه یا له بااحساسه ځوانانو یوه ټولنه رامنځته کیږي. دا ځوانان څوک وي او په ټولنه کې څومره رول لري، څومره مهم ځای لري، په دې باندې ډیرو ځوانانو مشرانو بحث پرې کړی دی او زیاتره ځوانان د دغه له جملې نه ځان حسابوي. خو ولې متاسفانه چې په تیر وخت کې اوس وخت کې ځینو ځوانانو دغه جملې د دغه قطار ځان حسابوي خو کار یې نه دی کړی. کله چې یوه ټولنه د بااستعداده ځوانانو له ادرسه منځته راځي نو هغه ډیر مسؤلیتونه لري. ټولنه باید د هر اړخ نه مطالعه شي چې یو د یو ضرورت په اساس باندې په یو ټولنه په یو ولایت یا په یو منطقه کې یوه ټولنه ایجادیږي او هغه رسمي سند اخلي د عدلیې وزارت څخه او هغه خپل فعالیتونه شروع کوي. هغه باید هغه د ماحول یا دغه ولایت یا دغه یو ملک هغه ضرورت ته رسیدګي وکړی شي. یعنی زیاتره ټولنې دي چې کارون په نوم د مدني فعال یا مثلا د مدني ټولنو مسؤلیت په ځان باندې ښی دی خو ولې هغه مسؤلیت چې اړتیا لري وخت شرایطو ته هغه کارونه نه دي کړي. تاسو څه وخت مخکې شاید حال یاستئ چې په خوست پکتیا ولایتو کې ځینې ټولنې وې چې په یو نوم په بل نوم باندې د ځان د کمپاین لپاره کار وکړ، ولې ځینې مخکښ غړي ول، ځینې بااستعداده غړي ول احساس یې درلوده، هغوی بیا واقعا دغه درد احساس که او د هغه دپاره یو مالي کومک نه هر اړخیزه کومکونه یې وکړل، هر اړخیزه برخه کې دوی سره همکاریانې وکړلې تر هغو وکولی شو چې د موږ په هره برخه کې د موږ وطنوالان د دغه برخې نه برخمند اوسي. مننه ستانکزی صاحب. کور آباد هر څوک چې کوم مسؤلیت اخلي په هغې کې اخلاص ډېر ښه وي، سړی اخلاص ولري. ما مخکې هم وویلې که زموږ او تاسو ځوانان په قاچاقي لارو باندې د دې هېواد نه ځي او هغه $1200 $1100 ډالر مصرفوي نو که دلته په خپل وطن کې پاتې شي وي خپل وطن ګل وطن او په هره سخته کې که ځوانان چې تر ایران او تر ترکیې پورې تللی شي که اوس په پکتیکا کې غمیزه ده دا خو اچا خبره ډېر نږدې ده. نو که نور د پیسو وس نه لري کولی شي چې هغه تیږه اوچته کې یو ځای کې دي یو ګیلاس اوبه یو چاته ورکړي او دا ټولو افغانانو دا دغه دی. موږ خو اوس په ډېری ولایتونو کې موږ کمپینونه ولیدل. موږ هم مننه کوو تل د آباد ځوانان د آباد اوسي خوشحاله اوسي چې نو ته چا هغه روپۍ ورکولې او په مثال هغه رضاکارانه دوی کار کوو الله دې تاجرونه ورکړي الله دې دوی خوشحاله آباد لري. البته ټول چې په هر ځای کې د خپل هېوادوالو لاسنیوی کړی تل د آباد او خوشحاله اوسي. خپله مو څومره فعالیتونه کړي دي که په دې باندې هم وغږیږو؟ الکوزای صاحب زما فعالیتونه البته زما نه زما د ټیم راسره چې یو تعداد ملګري اوس ما سره د غاولې دورې څخه پاتې دي. زه د لسم ټولګي متعلم وم چې د مکتب دوره وه زما چې ما دغه میدان ته راودنګل او دغه غټ درون مسؤلیت ته ما غاړه کېښوده چې زه باید د ټولنې یو خدمتګار واوسیږم، یو هغه ځوان واوسیږم چې په مجالسو کې مې خلک یاد کی او باید هغه کارونه وکړم چې هغه اړتیا وي. دغه هر څه چې منځته راځي جناب الکوزی صاحب د یو احساس له وجې نه منځته راځي.
ما ته وسم زیاتره خلک وای چې ته په بل خوا روان یې، یعنی د سې اضافه کارونه دي دته وخت وس دومره مور کو، خو زم چې نه زی و نه کم تی و نه کی بل زوانی و نه کی دغه دردونه دي دغه ټولنې بسوک خي دوا ورته جوړیږي. نو زما فعالیتونه د لسم صنف نه د مکتب له دورې چې ما سره یو ام فکر ملګری یو ټیم را سره و چې دغه ټیم نه یو تعداد ملګری وسم را سره پاتې دي او فعالیتونه مو شروع کړي دي تقریبا شپږ کلونه زیاتېږي جناب الګوزای صاحب زموږ فعالیتونه. ابرل توپ درته غواړو په هر میدان کې تاسو د ټیم خبره وکړه، نو یادونه دا ده چې په یو ګل نه پسرلی کېږي، خامخا د یو زنځیر شکل سړی پیدا کوي. مثال چې یو څوک یو فعالیت کوي یو څه کوي یو ټیم جوړیږي، نو هغه په دې کې یوازې یو کس دغه نه وي، خامخا د هر سړي ځان ته رول وي. د ځوانانو یادونه مو وکړه، ځوان څومره مسؤلیت لري البته په ټولنه کې، که په دې باندې هم وغږیږو. الکوزای صاحب که ځوان تعریف کو، ځوان د یوې ټولنې یا د یوې جامعې یا د یو منطقې د ملا تیر حسابیږي. کله چې ځوان موږ دومره مهم اساس ځای ورکوو یا دومره مهم تعریف ورته کوو، بدبختانه چې په افغانستان کې ځوان ځای نه لري، یعنی موږ تل ځوان تخریف کړی دی، موږ تل ځوان باندې توره ټاپه لګولې ده، موږ تل په ځوانانو باندې، یعنی دا زمینه هم نه ده ورته مسایده کړې. یو ځوان کې ښه استعداد شته هغه تخریبو، یو ځوان کې ښه وړتیا شته د خدمت کولو هغه تخریبو، یعنی په سلو کې که ووایم ډیره کمه ځوان ته زمینه د دې مسایده شوي. یا هغه هم مبارز ځان ته د ژوند دوم نوم انتخابوي چې زما یو نوم مصطفی دی دوم نوم مې مبارز دی. دغه مبارزې ته چې څه رقم تکړنګونه دې ته مخې ته راځي بیا دا یې مخکې وړي. ځوان ډېر رول لري په ټولنه کې، ځوان باید ډېر کارونه وکړي. ځوان دی چې ټولنه هم کامیابۍ لوري ته وړي، هم یې د بربادۍ لوري ته وړي. هغه کار چې ځوان کولی شي سپین ږیری نه شي کولی، هغه کار چې ځوان کولی شي یوه سیاسره یې نشي کولی، یوه خور یې نشي کولی، هغه کار چې ځوان کولی شي یو ماشوم یې نشي کولی. نو په ټولنه کې ځوان ډېر مهم رول لري او باید ځوان په خپله ځان وپېژني تر هغو پورې چې د نورو کار ونه ګرځېږي. مننه، کور آباد، خوشحاله اوسې. یوازې همدا مدني ټولنه کې بوخت یاست که نور مصروفیت هم لرئ؟ فعلا دپاره خو همدغه یو اجتماعي خدمات چې د ټولنې د ادرسه څخه خپلو وطنوالو خلکو ته وړاندې کوو چې هغه مختلف فعالیتونه دي چې موږ د ټولنې له ادرسه کوو. فعلا داسې خاص مصروفیت نشته، همدغه ټولنه مو ځان ته یو مسؤلیت ګڼلی دی چې باید د ټولنې له ادرسه ولس دپاره کار وکړو او دا خدمت زموږ مسؤلیت دی. دولت باید څه وکړي له خلکو لپاره په خاص توګه ځوانانو لپاره چې تر څو ځوانان مو هم خوندي پاتې شي په جوفو جوفو یا په ډلو ډلو ځي او بیرته راځي؟ د سرحد د مرمۍ ښکار کیږي، د دشتو د خوراک کیږي، د سمندر د مایانو د خوراک کیږي. څه کول پکار دي چې تر څو هم ځوانان خوندي پاتې شي او هم دا وطن په ګډه سره را جوړ کړو؟ ډېر ښه الکوزای صاحب، موږ تاسو په دغه کم وخت کې له دې اختر نه بعد وکتل چې له ترکیې نه په لسګونه په سلګونه کسان را ډیپورټ کړل بیرته. اول خو باید دا وایم چې دا زموږ دپاره ډیر د شرم ځای دی، ځکه چې نور ملکونو نه هم داسې کسان تللي راغلي دي. یو افغانۍ ده چې ایران نه راځي، پاکستان نه راځي، او په ډیره بې شرمانه باندې په ډیره هغه باندې حکومت باید د دې دپاره ډیرې زمینې مسایدې کړي. ما مخکې وویل چې ځوان ډیر مهم رول لري. که چیرته نظامونه حکومتونه په دې پوه شي چې ځوان جایګاه کوم ځای کې دی او موږ څومره ګټه ترې اخیستلی شو، هیڅکله هغه نظام سقوط نه کوي. موږ داسې ډیر نظامونه وکتل او ډیر داسې خلک کړۍ مو وکتل چې هغوی سره ولس نشته، ځوانان نشته، خلک نشته، د ولس نظریات نشته، هغوی سقوط کوي، یعنی وخت ډیر کم وي. هر څوک چې وي که هر نظام وي د ولس دپاره باید ډیر کار وکړي، خصوصا په ولس کې ځوانانو ته ډیر کار وکړي، ځکه دغه ټولنه په ځوان باندې ولاړه ده. نو د دې دپاره که دا ځوانان خارج ته په قاچاقو باندې ځي یا هلته خارج نور ملکونه ته ګټه اخلي، یا مثلا لار کې بهر کې غر کیږي، یا مثلا د ولګي د تندې د بیان ځي، یعنی داسې نورې ستونزې کې ورته راځي، دا زموږ دپاره یو غټ تاوان دی او دا دغه زموږ ټولنه د زموږ وطن د بربادۍ سره مخامخ کیږي. نو په دې اساس باندې باید موږ ځوانان او ولس حکومت ځوانانو ته ډیره توجه وکړي، تر څو دغه ځوانان په خپل وطن کې سرمایه ګذاري وکړي. تا مخکې یادونه وکړه چې زر یولس دولس سوه ډالره دوی په قاچاق ورکوي، بیا هلته ځي کار کوي دولس ساعته، یعنی ډیرې ستونزې تیروي. هغه سرمایه ګذاري که دلته وکړي
او د دغه ځوانانو لپاره د امن زمینه مساعده شي. یو ځوانم فکر نه کوم چې هغه ته دا کوشش وکړي چې زه خارج ته لاړ سم. او په دې عرصه کې مدني ټولنې ډېر رول لرلی چې ځوانانو ته علمي کنفرانسونه جوړ کړي، علمي سیمینارونه جوړ کړي، عامه پوهاوی ورته ورکړي چې خپل وطن او ګول وطن دا وطن مو مور ده، دا مور په مونږ حق لري. دې مور ته باید مونږ کار وکړو، دې وطن ته باید مونږ کار وکړو، دې خاورې ته باید مونږ کار وکړو. خیر ده که مونږ ستړي ستومانه تیرو، لږې تندې تیرو، دا به یو څه وخت وي، خو که ټول یو متحده فکر ولرو او یو لاسو، نو دا بدبختي به تر یو حده پورې وي. دې ته به نور د پای ټکی کېږدو، پیشرفت مخې ته به ځو. ستانکزی صاحب، لکه څنګه چې په سیمو هیوادونو کې فقر دی، ولادې دا لمنه د افغانستان هم راټوله کړي، او باید موږ په هر حالات باندې شکر وباسو، ځکه چې غنی وطن لرو. په دې کې هر څه قانون زیرمې، هر څه شته دی، او هغه پروژې چې زموږ او ستاسو د وطن اقتصاد په هم را جوړیږي، که ټاپي پروژه ده، که سازر پروژه ده، که هغې باندې کار پیل شي، نو زموږ ځوانانو ته به هم د زمینه برابره شي. د اوبو مهارولو پروژه ده، ډېری سړکونه زموږ او ستاسو خامه دي، په بعضې کارونه شروع دي او بعضې پاتې دي، که په هغې هم کار شروع شي، زموږ ځوانان به هم مصروف شي. ډېری ځوانان موږ او تاسو ګورو چې په اووم او اتم شپږم سمسترونو کې دي، پوهنتونونه یې پرېښي دي، کورسونه یې پرېښي دي چې فارغېږي، حتی مکتوبونه هم پرېښي دي چې ورونه موږ سره خپل نظرونه شریکوي. د ټولنیز ژوند څومره مهم دی، او ستاسو ټولنې کله داسې سوچ فکر کړی دی چې داسې ځوانانو لپاره یو زمینه برابره کړي تر څو شخصي پوهنتونونو سره وغږېږي، تر څو د هغې د پیس د کمولو یا تخفیف واخلي، یا کورسونو سره وغږېږي؟ کله هم داسې سوچ فکر کړی؟ ډیر ښه. لومړی باید په د دوه موضوع ته اشاره وکړم، یو د ټولنې لادرس او یو د سره. ډیری موږ تاسو ګورو ځوانانو ورکشي چلوي، حتی زه په بله ورځ چا سره ناست وم، راته ویل چې آخري سمستر مې د خودې توانایي نه لرم چې پیس ورکړم، 1000 2000 روپۍ. ډېرې سخت وم، جګرخونه هم کړم، خو بیا هم دا خبره مې ځکه یاده کړله چې تر څو ځوانان هم تشویق شي چې داسې څوک شته دی چې زموږ یو پوښتنه. جناب الکوزای صاحب، غواړم په دې دوه موضوعاتو ته اشاره وکړم، یو موضوع د ټولنې له ادرس او یو د حکومت له ادرس. که چیرته موږ دغه د امنیت زمینه مساعده کړو، نو هر تجار، هر څوک کولی شي چې په خپل وطن کې سرمایه ګذاري وکړي. کله چې سرمایه ګذاري کېږي، نو هغه شرکت کې یا په فابریکه کې یا په یو دفتر کې 15 شل تر 500 سلو ځوانان هلته په کار کېږي. نو دغه کار زمینه دا ده چې بیرته هغوی د خپل د ژوند مصارف هم باسلی شي. نو دې کې مهمه مسؤلیت دا دی چې له اقتصاد جوړولې نه اقتصاد خپله راځي، خو مهم امنیت دی ورته، چې دغه خلکو ته امنیت تامین شي او امنیت راشي. دوه مسله خبره یاده شوله، زموږ ټولنه مهم اساسي کار زموږ د ټولنې همدغه دی چې له پانتونونو سره، کورسونو سره، انستیتونو سره مونږ غږېدلی یو، دوی ته د تخفیف زمینه برابره کړي. تاسو یادونه وکړه د رشکا، ما داسې په سلګونه په لسګونه ځوانان لیدلي چې دا اوس کراچۍ چلی، په ځینو سیمو کې کراچۍ لاسي کراچۍ چلی، یا کراچۍ باندې خوراکي مواد خرڅوي، او دوی په 15 شپږم سمستر کې دي. دا چې کسان ما ته معلوم دي چې په شپږم سمستر کې پانتونونه پرېښودل د اقتصادي وجه، خو موږ دا زمینه ورته برابره کړې په هماغه پانتون کې تللي یاستو، په یو طریق نه په یو طریق هم د رئیس د پانتون سره خبرې کړي چې دغه ځوانانو ته ستا مسؤلیت څه دی. موږ مسؤلیت دا دی چې ځوانان تحصیل ته راجلب جذب کړو، هغوی ته مثبت ذهن ورکړو. ستا مسؤلیت دا دی چې یو مقدار فیس دوی ته معاف کړي او دوی ته تخفیف ورکړي. یعنی په لسګونه ځوانانو ته مو دا کار کړی په مختلفو پوهنتونونو کې، حتی که زه نمونه واخلم چې جهان پوهنتون دی، موږ سره لاسلیک لرو، بیان پوهنتون دی، مستقبل پوهنتون دی، شاهین انسټیټیوټ دی، همداسې چراغ علم کورس دی چې آمادګي د کانکوره پورې موږ حتی ځوانانو ته دا زمینه مساعده کړې چې هغوی د 12 صنف کې دي یا 12 نه فارغ شوي، آمادګي د کانکور وایي، موږ حتی د کانکور آمادګي هم هغوی که 10000 اخلي ټول کال کې، یا مثلا 2000 اخلي، هغوی ته موږ تر 25% تخفیف پورې موږ اخیستي دي. حتی تر کلپونو پورې موږ ځوانانو ته دا کړي دي چې هغوی صحتمند اوسیږي، هغوی ته مو ورزشي زمینه داسې برابر کړي. نو د تحصیل بخش کې زموږ کارونه لا روان دي، حتی درسي مواد مو ورته آماده کړي دي ځوانانو ته، هغه سیمو ته چې رستسیده شوی، کار نه ده شوی، خدمت نه ده شوی، توجه نه ده شوی. موږ حتی د تجارانو، د دوستانو، د اقتصادي وضعیت چې ښه دی، دغه دوستانو سره غږېدل یاستو چې درسي مواد واخلي او د موږ د ټولنې له ادرسه هغوی ته توضیح شي چې هغوی دغه درس ته یو شوق پیدا کړي او دغه درس زمینه مخکې وي. ډېره مننه ستانکزی صاحب چې راغلی خپرونې ته. کور آباد، خوشحاله اوسئ. په کارم همدا دي که خیری بنسټونه چې په دې وطن کې کار کوي، ما مخکې یادونه وکړه
چې د غریب مسكين او د معلول او د خون کې باید لاسنیوي وکړي په اړه برخه کې او د ځوانانو وظیفه هم دا ده. مخکې یادونه وکړه چې غني هیواد لرو، قانون لرو، زیرم لرو، کمی تیږې چې موږ او تاسو لرو، موږ به سره زر او هغه یعقود او زمرود او دا به نه یادو، دا لا لرې خبرې دي. خو زموږ هغه تیږه چې دغه هم دغه چا خبره یو استاد مال ځان سره په خپرونه کې میلمه کړی وویل چې داسې تیږې لرو تقریبا چې کیلو څلویښت زره افغانۍ هم قیمت لري. نو په دې وطن کې هر څه شته شتون لري، نو چې په هغې باندې یو ښه مدیره شي او ښه کار وشي تر څو داسې نه چې موږ ټول دغه زیرمې خلاصې کړو، موږ چې آینده نسل ته هم یو څه پاتې شي. مننه، کور ودان، خوشحاله اوسې چې راغلې خپرونې ته. په آخر کې لنډ پیغام چې موږ او تاسو ګورو چې زموږ ډېری که ولسونه مو دي البته د قیمتۍ نه سر ټکوي، د یو ځوان په صفات باندې غږ مو څه دی، څه باید وشي؟ زه به دومره ووایم جناب الکوزی صاحب چې د قیمتۍ په اړه باندې خاصتا په تجارانو ورونو غږ کوم چې دوی داسې یو زمینې نه استفاده ونه کړي چې مواد په ګودامونو کې ساتلی وي، او داسې یو زمینې ته دوی منتظر وي چې کله یو شی بازار کې کمبوتي پیدا کړي او هغه بیا داسې یو زمینه باندې راواسي او په درې قیمت ټاکي. نو دغه دوستانو ملګرو نه مو دغه تجارانو هیله مو دا ده چې هغه دوستانو وسو امکاناتو کې څه پوره هغوی د دغه ولس درد دوا کړي، ځکه وضعیت ټولو باندې یو حالت دی، هغه یو کس به توانایي لري، یو به نه لري. او پیغام به ځوانانو ته دا دی چې خپل وطن کې کار وکړي او د دغه وطن لپاره هلې ځلې وکړي. خیر د ستړي به یو کال نیم کال وي، دا مشکلات شته، دا مشکلات په هر ځای کې دي، هر وطن کې دي، خو موږ باید د دې خاورې لپاره کار وکړو تر هغو دغه خپل وطن دا چې نورو ته کار کوو، خپلو ته کار وکړو چې خپل ځان د دې بدبختۍ نه وباسو. ډیره مننه قدرمند لیدونکو. د ځوان مثبت بدلون ټولنې مشر مصطفی ستانکزی صاحب سره په خبرونه کې وو. کور آباد، خوشحاله اوسئ چې راغلي. ستاسو نظرونه، ستاسو ستونزې به هم راخلو. تاسو کولی شئ موږ سره اړیکه ونیسئ. خپرونه ستاسو خپرونه ده، موږ سره پاتې شئ تر لسو بجو پورې. خپرونه دوام لري.